مفتی فدا محمد صاحب د خپل جماعت د نماینده په حیثیت باندې اقرار وکړ وایي زه درته لیکل کوم چې روح جسد انصري تعلق سره په دې قبر کې عذاب او ثواب حق دی. دا د علماء دیوبند عقیده د دې د جماعت عقیده دا نه وه. که ستاسو خیال کې راځي مفتی صاحب محترم د دوی د کتابونو ډېرې حوالې ورکړي دي، بار بار یې ورکړي دي چې عذاب او ثواب د قبر د دوی په نسبت باندې جسد انصري ته نشته او په دې کې د اقرار وکړو. نو د خپل کتابونو خلاف خبره مفتی فدا محمد صاحب وکړه. دا د مفتی فدا محمد صاحب هغه انابت الی الله او انابت او رجوع الی الحق مسله ده او دا د مفتی صاحب محترم د اخلاص برکت دی. څنګه چې په ثوابه کې تاریخ پاغي باندې قایم شو چې مفتی مجتبی عامر صاحب هغه په مسله د حیات الانبیاء علیهم السلام کې درود جسد انصری د حیات خبره تسلیم کړه، اتفاق راغی. دا شان دین درود جسد انصری د حیات او د تعلق خبره تسلیم کو، اتفاق په دغه ځای کې راغی. خو اختلاف په دې اخیری ټکی کې جوړ شي چې منکرین باندې بسو ملګرو سورزونه په دې سوشل میډیا باندې یو پروګرام چلیږي چې هغه پروګرام د ډېرې خوشاله اظهار دی. خوشحالي یقینا دا د مسلمانانو کار دی او سړي خوشحالي کې په کار چې کار د خوشحالي وي. دا غي بنیادی اوس تاسو وایي چې کومه خوشحالي دی په دې 20 تاریخ باندې د منګل پورز باندې الحمدلله د نوجوانان احناف طلبه دیوبند او د جماعت اشاعت التوحید والسنه پنځپیران ترمنځ یو مناظره شوې د ډېره بهترین. د ټول اول خبره خدا را د موضوع د مناظرې عذاب او ثواب د قبر پنځپیران د دین منکر دي او کنه دي. موضوع دا نوجوانان احناف طلبه دیوبند طرف نه موضوع دا مقرر و چې دا منکر دي، دا غي طرف نه موضوع دا و چې دا منکر نه دي. منګه عذاب او ثواب د قبر منو. اوس هغه مناظره خو شو الحمدلله تمام دنیا دا غي حقیقت وکړه چې په دې مناظره کې نوجوانان احناف نمائندګي د علماء دیوبند مفتی صاحب محترم څنګه کړی ده او د خپل جماعت اشاعت توحید و سنت پنځپیران د جماعت نمائنده مفتی فدا محمد صاحب څنګه کړی اخو دنیا وکړه. اوس باغی باندې بعض خلک راضي هغه باغی باندې خوشاله اظهار کوي چې رمنګ باندې الزام او موږ جماعت اشاعت التوحید و سنت عذاب او ثواب د قبر منو او هغه الزام ازاله وشلا او زمنګ نه الزام ختم شو. مسلمانانو ورو مسله دا په دغه موضوع د عذاب او ثواب د قبر د مناظره کې الحمدلله مفتی سے محترم د دې د جماعت کتابونه اخودل چې د دې د جسد عنصری دنیا والا بدن ته عذاب او ثواب نه او د دې د جماعت نمائنده مفتی فدا محمد صاحب د خپل جماعت د نمائندګۍ په حیثیت باندې د نمائنده په حیثیت باندې د مفتی سے محترم د خبره تردید وکړو چې عذاب او ثواب د قبر روح ته دی جسد انصری ته نشته. اول نه ترتیب دار و بیا چې کله خبره چلیدا اخر کې مفتی فدا محمد صاحب حوالجات پدی او سو پیش کړ چې جسد انصری ته عذاب او ثواب من تعلق درو سره سوال جواب او حیات وغیرہ په دې قبر کې دی جسد انصری ته منو. اوس پدې کې مفتی فدا محمد صاحب د خپل جماعت د نمائندګۍ په حیثیت باندې د جسد انصری د تعلق او د حیات د عذاب او ثواب د قبر اقرار وکړ. مفتی سے محترم د دې د انکار عبارات پیش کړل او مفتی فدا محمد صاحب د جسد انصری د حیات د عذاب د ثواب د قبر عبارات د خپل جماعت د طرف نه سو پیش کړل. اوس عباراتو کې تعارض راغی. د مفتی فدا محمد صاحب په عباراتو کې او په کلام کې هم تعارض بار بار راغی. کله وی روح د پاره عذاب او ثواب ته پلانې لیکلي دي پلانې لیکلي دي پلانې لیکلي جسد د پاره نشته پلانې لیکلي دي پلانې لیکلي دي او بیا وی د جسد انصری د پاره تعلق د حیات هم من عذاب او ثواب د قبر من د ټیک ته مفتی فدا محمد صاحب تاسو عقیده خدا را چې جسد انصری ته عذاب او ثواب د قبر په تعلق د روح سره شته
ټیک ده خبره اوس په دې کې د خوشحالۍ خبره آیا خوشحالي نوجوانان احناف ته پکار ده او آیا که دا خوشحالي حق د جماعت اشاعت توحید او سنت مسلمانانو ورونو دا خوشحالي د نوجوانان احناف ته ربي دیوبند حق دی اوس به تاسو چې دا څنګه مفتی فدا محمد صاحب د خپل جماعت د نماینده په حیثیت باندې اقرار وکړ وایي زه درته لیکل کوم چې روح جسد انصري تعلق سره په دې قبر کې عذاب او ثواب حق دی دا د علماء دیوبند عقیده د دې د جماعت عقیده دا نه وه که ستاسو خیال کې راځي مفتی صاحب محترم د دوی د کتابونو ډېرې حوالې ورکړي دي بار بار یې ورکړي دي چې عذاب او ثواب د قبر د دوی په نسبت باندې جسد انصري ته نشته او په دې کې د اقرار وکړو نو د خپل کتابونو خلاف خبره مفتی فدا محمد صاحب وکړه دا د مفتی فدا محمد صاحب انابت الى الله او انابت او رجوع الى الحق مسله او دا د مفتی صاحب محترم د اخلاص برکت دی څنګه چې په ثوابه کې او تاریخ پاغي باندې قائم شو چې مفتی مجتبی عامر صاحب اغي په مسله د حیات الانبیاء علیهم السلام کې درود جسد انصری د حیات خبره تسلیم کړه اتفاق راغی دا شان دین درود جسد انصری د حیات او د تعلق خبره تسلیم کو اتفاق په دغه ځای کې راغی خو اختلاف په د اخیری ټکی کې جوړ شي چې منکرین باندې بسو دا خوشحالي د جماعت د نوجوانان احناف طلبه دیوبند الحمدلله او دا د دې جماعت د حقانیت د اخلاص د توکل د کابر او د اعتماد دا برکت دی چاغه جماعت چاغه ټول عمر په مخالفینو کې په منکرینو کې پاغي کې شمار کې د هغه جماعت الحمدلله د جماعت نوجوانان احناف په لاس باندې د نوجوانان احناف طلبه دیوبند د علماء دیوبند چې کوم عقیده هغه ته دستبردار شو یقینا دا برکت او دا خوشحالي د نوجوانان احناف نو خوشحالي اوس د دې خلکو کار خوشحالي الحمدلله موږ د الله پاک نه غواړو دا چې دا څومره جماعتونو سره اختلاف په دې مسایلو کې چلیږي ټول د شان حق ته تسلیم شي یقینا دا د علماء کارم دي بحث بم کې دلیل بم پیش کې کتابونه پیش کې خبره تریب هم کوي په دې کې با وخت تیریږي اختلاف بم کې د دلایل او د کتابونو او د علم په رڼا کې خو بیا به طریقه دا وي چې حق ته تسلیم شي البته په یو ځای کې اختلاف پات شو چې هغه حکم خیر د مفتی فدا محمد صاحب په دغه حکم باندې به ټیک ته داغه به هغه اطمینان او قناعت بنو داغه به مجبوري واچي حکم نه لګول خو نور جسد انصری ته الحمدلله غو تسلیم شو دا خوشحالي د نوجوانان احناف دا نه د جماعت اشاعت توحید و سنت چې مفتی صاحب محترم ټول مناظره څوک د زړه په سترګو باندې وګوري نو یقینا هغه په دې خبره باندې پیشي چې نوجوانان احناف طلبه دیوبند چې کوم خبرې په شروع کې کړې وي کوم عبارات او کوم کتابونه جماعت اشاعت توحید و سنت پیش کړو دا کتابونو خپل خلاف مفتی فدا محمد صاحب هغه تسلیم شو او هغه دا خبره اومنه چې زمونږ باندې دا کوم خبره تاسو کوي چې دا جسد انصری حیات تعلق وغیرہ دا خبره زمونم او باغی باندې سو کتابونه پیش کړل او مفتی صاحب محترم هغه اخلاص ښکارا شو تاسو ټول مسلمانان تر ډېر مبارکباد وي چې جماعت نوجوانان احناف طلبه دیوبند د اخلاص د اعتماد د توکل او د اکابرو پلار او داغي په طریقو پر رهنمایي باندې او داغي په نقش قدم باندې روان جماعت الله پاک دې ته استقامت په خپل عقیده مذهب باندې نصیب کړي او الله پاک دې مزید په هر میدان کې ترقی او کامیابی نصیب کی او الله پاک دې کې دا څومره جماعتونه مخالفین دي د دې ټول سره داسې اتفاق په عقیده کې دا اهل سنت والجماعت عقیده ته تسلیم شي مذهب حنفی ته تسلیم شي او د اتفاق او ضروري او د مسلمانۍ یو فضا قائم شي نو دا مسلمانانو تاسو مخ ته د خوشحالي او پیغام چې نوجوانان احناف طلبه دیوبند الحمدلله د دلایل په لحاظ سره خپل جماعت مخالف تا چې کله عقیده واضح کړه نو جماعت مخالف الحمدلله غي تدسبردار شو او غي تسلیم کړي چې د عقیده من بنو او موږ د جسد انصری د حیات انکار عقیده نه لري
او چې کوم چا لیکلي دي هغه منګه په هغې باندې قانع نه یو. د منکرینو چې کوم عبارات دي او کوم کتابونه دي هغه منګه هم نه منو څنګه چې تاسو نه منئ. یعنې د خپل جماعت د عقایدو د جسد عنصري د منکرینو چې کوم عبارات دي هغه عبارات منګه نه منو، اگر چې دې ته چا هر قسم نسبت کړی وي او هر څنګه تشریحات د جسد عنصري د انکار چا کړی وي نو منګه هغه نه منو. زمونږ هم دغه عقیده څنګه چې ستاسو عقیده را د جسد عنصري په قبر کې د روح د تعلق سره دا خبره دي ستاسو د ډېر ډېر مبارکباد وي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.